دا چې کومې کمپنۍ دا ټوټل دي 299 کمپنۍ دي د نیوزیلند ګورنمنټ چې کوم دی دا د کړي درې درې لپاره په دې نه علاوه دا ګور تاسو ګورئ کنه په دې کې هر قسم کمپنۍ دي چې تاسو مطلب څه کار هم دی تاسو په کې د خپل اوکوپیشن مطابق کمپنۍ ګورئ او هغه ته اپلای کوئ نیوزیلند چې کوم دی نو دا په زورونو چې کوم دی جابونه آفر کوي چې خلک راشي نن دا د نیوزیلند یو داسې سپانسر ویزه شروع کومه دې ویزې ته به لیکېږي اکریډیټ سپانسر ویزا او دا ویزه چې کوم دی نو تاسو مکمل په پریو کې حاصلولی شئ څنګه حاصلولی شئ د دې لپاره چې کوم دی نو کرایټیریا څه ده کم کم کمپنیانو ته مونږ اپلای شو کولی څنګه به اپلای کړو او دا ویزه مونږ څنګه حاصلو دا ټول تفصیل سره کومه او دا چې کوم دی نو ډیره په اسانه او ډیره په زر مطلب ډیر په کم وخت تاسو دا ویزه حاصلولی شئ د دې لپاره چې کوم دی نو ایس راکټ ساینس ډیرې پکا بس ډیر په آسان شرایطو باندې تاسو حاصلولی شئ څنګه به حاصلوئ ټول تفصیل ګورو په دې ویډیو کې تاسو ته په ډسکرپشن کې یو لینک پیلا شي او په هغه لینک باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ تاسو به ډایرکټ چې کوم دی دې یو ویبسایټ ته راشي او په دې ویبسایټ باندې تاسو وګورئ دلته تاسو ته دارې نیوزیلینډ ټاپ اکریډیټ سپانسرشپ کمپنیز جابس 2023 دا چې کوم دی نو یو پیج به تاسو ته ملی شي په دې کې تاسو وګورئ په دې کې چې کوم دی د دې ویزې والی سره ټول چې کوم ډیټیل دي نو هغه موجود دي او دا یو داسې ویزه ده چې دې مطلب کمپنۍ نه به تاسو هایر کوي او کمپنۍ ته تاسو خپل یو پایل یو کاغذونه لیږئ تاسو به خپل کور لیټر او خپل سی وی لیږئ سی وی او کور لیټر چې کوم دی نو به تاسو ته په نیوزیلینډ چې کوم هلته کوم سټایل کې چلیږي نو په هغه سټایل کې به تاسو لیږئ په هغه سټایل کې به تاسو څنګه سی وی جوړوئ څنګه کور لیټر به جوړوئ نو تاسو نشئ جوړولی په واټساپ باندې چې کوم د واټساپ نمبر په سکرین باندې ښکار نو په دې باندې تاسو رابطه وکړئ تاسو به موږ چې کوم دی نو دغه سی وی او کور لیټر جوړ کړئ بیا تاسو اپلای شئ کولی نو ډېر په اسانه طریقه باندې به تاسو اپلای کوئ د دې لپاره چې کوم دی نو تاسو ته چې کوم هلته د ورک پرمټ ملاویږي نو د دې چې میکسیمم کم ټایم دی دا دی درې کال او درې کال نه 500 کال تر منځه دا بیا سیوا کیږي هلته چې کله تاسو مطلب ټایم تیر کوئ د 2 کال نه یا 500 کال پورې هلته چې کوم دی تاسو ته پی آر هم ملاویږي دا چې کوم دی نو د نیوزیلینډ چې کوم امیګریشن دی او کوم ګورنمنټ نه هغو دا افرو کلی او دې سره چې کوم دی تاسو کانټیکټ شي کوئ د دې ویبسایټ تتلی شي او دې نه چې کوم دی تاسو آفر لیټر حاصلولی شئ دا چې کومې کمپنۍ دا ټوټل دي 299 په دې نه علاوه دا ګور تاسو ګورئ کنه په دې کې هر قسم کمپنۍ دي چې تاسو مطلب څه کار هم دی تاسو په کې د خپل اوکوپیشن مطابق کمپنۍ ګورئ او هغه ته اپلای کوئ د دې لپاره چې کوم دی بس تاسو خپل سی او کور لیټر جوړ کړئ ښه مضبوط سټرانګ دا چې کله تاسو جوړ کړئ د کمپنۍ ته دړه دړ بیا اپلای کوئ د اپلای کېدو نه بعد چې کله تاسو تر دې آفر لیټر راشي دا آفر لیټر نه سره تاسو چې کله ریسپانس راشي تاسو سره به دوه درې انټرویو نه کوي او د دوه درې انټرویو نه بعد چې کله تاسو دې مطمئن کې تاسو نه دې مطمئن چې انټرویو نه کوي شي دوی به تاسو له آفر لیټر کې به د ویزه پروسس چې کوم دی تاسو شروع شي او تاسو ته به دې ویزه ملو شي کله چې دا ویزه تاسو ته ملو شي تاسو مطلب تاسو د تلو خرچه تاسو د ویزې پیس تاسو اکوموډیشن هلته اوسېدل دا ټول هر څه کوم دی نو تاسو پرې دا بس تاسو د کمپنۍ برداشت کوي دا څه به تاسو له دې وکړي دې نه علاوه تاسو چې تخته راشي دلته به تاسو ته ګوره دا بل یو لینک ملو شي د دې ویزې چې کوم بینیفیټ مطلب د دې ویزې چې کوم ټایم دی دا 5 کاله دی او بیا د نومبر 2023 نه مطلب دا 3 کال نه 5 کال پورې نور هم دا ته ایکسټینډ کولی شي او د دې سره سره چې کوم دی ته 2 کاله په دغه کې تیر کې په نیوزیلینډ کې نو ته چې کوم دلته د نیوزیلینډ ریزیډنسی پر پی آر تاسو اپلای کولی شئ هلته ملاویږي دا چې کوم لینک دی په دې لینک باندې چې تاسو کلیک کوئ د نیوزیلینډ چې کوم کمپنۍ دي کوم چې دا سپانسر ورک ویزه ورکوي نو هغه ټولې کمپنۍ بیرته ملاو شي نو په دې باندې تاسو چې کلیک وکړئ نو تاسو مخ ته بیا دا د پیج کولی شو په دې پیج کې تاسو وګورئ مطلب دغه د خدای بالا ګوره د ټولې کمپنۍ په کېږي چې تاسو مطلب د کومې کمپنۍ سره تاسو دغه فټ کېږي نو تاسو تمام وخت یې ویل تاسو به هغه ته اپلای کوئ فار ایگزامپل زه په کې کوم دی مطلب زه سکه مې کپنه تم زه اپلای کوم نو زه به کوم دلته ګوره دا دې خو لیکل شوی دی اوپن په دې اوپن باندې تاسو کلیک کوئ چې په دې اوپن باندې تاسو کلیک کوئ دا چې کوم د دې اډرس ته هغه باندې ته وخی د دې چې کوم ایمیل دی هغه ایمیل باندې ته هم وخی او د دې چې کوم فون نمبر دی هغه فون باندې هم وخی دا شاند چې کوم دی تاسو څخه تر شي دا ټول ګوره دا ارې کپنه لاندې تاسو مطلب چې په اوپن باندې کلیک کوئ تاسو ته به دی هغه دغه خی کوم د کمپنۍ نوم یو برته خي او کوم دغه اډرس او کوم چې کوم دغه ایمیل یا افیشل ایمیل هغه برته ملاوي دا څنګه کور په اړه کا دغه باندې تاسو کلیک کوم تاسو ته دغه افیشل ایمیل ملاوي نو په دې طریقه باندې تاسو
دی کپنن سره چې کم دنو کانټیکټ شي کولې د ګور درې د نیوزیلند پولیس ډپارټمنټ چې کم دنو دا وو پکې هم خپل لګه ورکړ مطلب بل تک تاسو پولیس جاب هم ملاوي دي د چې کوم ایمیل دی نو دارې دادې په شان دا ته خوده بل کپنن دي مطلب چې تاسو په دې یو ګورې کنه او تاسو په ګور دې دا ګور د ریسټورانټ چې کم دنو یو برانډ دی دې سب تاسو لګه کوم تاسو په دې ته مطلب په دې باندې خپل لګه ورولې دا ټول تاسو په دې باندې په خلاره خلاره په تفصیل په ډیټیل سره یو کپنن ګورې او د دې چې مطلب دا کوم ایمیل د پلاغ باندې څنګه ټکو کې در پاره څنګه تاسو صرف خپل سترنګ سی یو سترنګ کول لټو جوړ هغه تاسو نش جوړول کوم نمبر چې په سکرین باندې په دې باندې کنټاکټ وکړي تاسو له موږ دغه سی یو کول لټو جوړ کو او بیا دا تاسو اپلای کول شئ نو دا چې کوم دینو ډیر یو خمو خاله نیوزیلند ته د تر د لپاره په شان د چې کوم دینو فنلند او یو کې هم یو ډېر ښکلی پروګرام لانچ کړی دی فنلینډ د ټیلنټ بوسټ په نوم باندې یو پروګرام لانچ کړی چې په کم کې 1100 کمپنین دي چې هغه بالکل فری تاسو له ویزې درکوي مطلب سپانسر ویزې دي نو هغه ته چې تاسو اپلای کوئ هغه به څنګه کوئ د هغه بار کې چې کوم دی د یوټیوب ته تاسو سبسکرین راځي په دې بانک کوئ په دې نه علاوه چې یو کې کوم پروګرام لانچ کړی دی هغه هم 1000 کمپنین لري ایستلي او هغه 1000 کمپنین به تاسو له مکمل فری سپانسر ویزې درکوي نو هغه ویزې به موږ څنګه اخلو او ته موږ څنګه اپلای کوو هغه لپاره چې کوم دی د یوټیوب تاسو چې په سکرین کوم راځي ته دویم په دې باندې کلک کوئ دا وګورئ د ویډیو والی څخه تاسو سوال جواب نو په کمنټ کې ویل شي موږ به کوشش کوو تاسو جواب درکو ډیره زیاته مننه.